بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك عقد الإجارة علة اسما ومعنى لا حكما. ولهذا صح تعجيل الأجرة، لكنه يشبه الأسباب لما فيه من معنى الإضافة حتى لا يستند حكمه. وكذلك كل إيجاب مضاف إلى وقت علة اسما ومعنى لا حكما، لكنه يشبه الأسباب. وكذلك نصاب الزكاة. برو جی منگ ویلی دی فصل کی دا احکام بیان دی وما يتعلق بالاحکام بیان دی. نو احکام بیان شویو تفصیلا بے وما يتعلق بالاحکام بیان کی لگی شوی واغی که اول نمبر دا سبب بیانو در اقسام مرل بیان کریو، او دویم نمبر بسید علت بیانو اپاغی کلا شروعی. نو علت تعریف هم کرو. علت چاہتا وی چه وضعی شوی دا حکم دا پارا حکم ورطا وجوبا منصوب وی دا سوا کانا نور اجزام پکیو. بے دا علت دا پارا منگ اقسام بیان کریو. مجموعی تا ورسو اقسام جوڑے دل ہوا. کلا علت وی اسمن مانن حکمن، او کلا علت وی اسمن مانن، کلا اسمن حکمن دریشو، کلا مانن حکمن سوشو چلور، او کلا صرف اسمن، کلا صرف مانن، کلا صرف حکمن ہوا. دا سوا دا خبر وستاسو یادی چه دا اسمن علت جوڑی دو دارو مدار پدی دے چه وضعی دا حکم دا پارا شوی حکم ورطا منصوب بی. دا سوا کنا مانن علت جوڑی دو دارو مدار پدی دے چه دا با مؤثر وی با حکم کی، او حکمن علت جوڑی دو دارو مدار پدی دے چه چنگا علت راشی چه بس حکم فوراً رازی. دا خبر شوی بی کنا. بہرحال مثال داغی بیان شوی وچی علت اسمن حکمن او مانن غیت علت تامه ویلو. دویم قسم اغا شروع چه علت وی اسمن مانن او حکمن نی خبر خوبوئی بیدام پا دو قسمو. علت وی اسمن مانن نه حکمن او مشابهت دا سبب سر نی. علت وی اسمن مانن نه حکمن مشابهت دا سبب سر وی. دا دو اقسام ہو کانا. برحال یو تیر شوی دیکھا چکل علت وی اسمن مانن نه حکمن او مشابهت دا سبب سر نوی. داغی مثال لکا بیع موقوفا بیع بشرط الخيار دا سوا کانا اس راشی ورلا. وکذالک عقد الاجارت علتا اسمن و مانن داغی مثال بیانی چی اسمن او مانن علت وی حکمن نوی خو مشابهت دا سبب سر وی. اغا عقد اجاره دا توجہ جی عقد اجاره پیجا نہیں کنا. دا سڑے ماتا ہوئی چستا دا کور دے مالے پکری راکا نمیشتی لز روپئی کریشو مال ٹک دا کل نبا شروع اچھو وی جی ایک مارچ نبا شروع کی بس وی سی دا. توجہ جی کا ننسوم تاریخ دے 21 جنوری دا 21 جنوری ترہ سے ہوکا 1 فروری نبا دا کور ما تحوالے کے دارا توی مال دا سی دا. توجہ خبی مثال واؤ رہے. عقد اجارہ چاہتا ہوئی ہم دا غیتا ہوئی کنا تاری پہ وکما. عقد اجارہ چاہتا ہوئی لیکی گی تملیک المنفعات بالاجرہ. اجرت مانی چوک دا منفعات مالک جوڑاول. یو طرف تا منفعات وی بل طرف تا اجرت وی. بہرحال لے سب رست گورو دا وزمان خبری ندی. پا عقد اجارہ کی علت چی عقد وی او حکم چی اغا منفعات حاصل ولوی. دے سری تمام القصہ گاڑا وڑا نشو نور زین تب کلاڑ واسی لانجا شو. دے سری تا نن 21 تاریخ دے ماو دا با مینس کی عقد وشو چیز ما پا کور کے با تپا کری اسی کی دے میشتی با 10,000 روپئی او دا 1 فروری نا با شروع کی دا سی دا اس وقت شیخا
عقد فی الحال وشو دا علت دی او حکم مؤخر دی رستو برازی منفعت حاصل اول ابر کم تاریخ نا راضی 1 تاریخ نا توجہ جی نو عقد اجاره علت دی د حصول منفعت د پاره علت دی اسمن دی ورله وضع شوه دی ورته منصوب دی اسمن شو کنه شو مانن هم دی مؤثر دی چې عقد وشو اثر اداره چې اوس بدا منفعت حاصلې پوهیږئ کنه پی اسمن هم دی مانن هم دی بیان وشو کنه حکمن نه دی حکمن ولی نه دی حکمن چاته وای څنګه چې علت موجود شي حکم موجودیږي او دلته چې څنګه عقد موجود شي ډاری حکم موجودیږي نه حکم خرست راځي دلته حکم سي منفعت حاصلولي منفعت خود سي یو شی دی چې دا ټول په یو ځل نه دا پټیم لګ یو ورځ پکې اوسېدلو دغه منفعت حاصل شو دویم ورځ پکې اوسېدلو دغه منفعت حاصل شو درې داسې لګ راځي شیئا فشیئا پوهېږئ که نه دا چې څه نه کلي یار دا به ورته لرې کو خدای کړی ناکام دی تاسو لکه په خبره باندې پوه شولئ بهرحال ثابته شوله اسمن علت دی ځکه د هغې دپاره وضع شوی دی منفعت دپاره حکم دپاره او مؤثر هم دی منفعت کی حکم کی او فوراً دا قد نفس منفعت نه راځي مؤخر دی خو لږ راځي تاسو پوه شولئ ور سره مشابهت یې د سبب سره هم دی لکه سبب سره څنګه مشابهت دی بهی سبب کې قانون دا دی چې د سبب او د مسبب ترمنځ یو بل شي حکم هغې ته منسوبي هغې ته علت ویلی کېږي داسې ده که نه د سبب او د مسبب ترمنځ یو بل شی حکم هغې ته منسوب هغې ته څه نوم وایي هغې ته علت ویلی کېږي د اوسانو سمسر دی توجه جی لاړ څه ګډوډ شو څه مې ویله دلته د مشابهت د سبب سره څنګه دی واوره عقد اجاره وشوې په 21 تاریخ ده که نه او شروع به د کله نه کېږي نو سبب حکم فی الحال موجود شو بیا چې کله 1 تاریخ راشي هغه وخت نه شروع کېږي نو 21 تاریخ ته نسبت نه کېږي مقه 1 تاریخ ته کېږي که مې چې یاد کړی منفعت خو مؤخر دی نو حکمن علت نه شو داسې وکه نه او بیا د منفعت حصول نسبت چاته کېږي 1 تاریخ ته نو د 21 تاریخ ترمنځ او منفعت ترمنځ 21 تاریخ چې کوم عقد شوی و هغه علت د هغې ترمنځ او د حکم منفعت ترمنځ یو بل شی دی هغه 1 تاریخ و نسبت هم هغې ته کېږي نه د مسبب او مسبب په شان منځ کې بل شی رالی که رانلی نو علت دی اسمن مانن حکمن نه دی مشابهت یې د چا سره دی ما په خیال زه خو پې پوه شوم ځو ورته وګورئ وکذلک هم دغه شان عقد الاجارتي عقد اجاره ده علت دا علت دی علت وایي ښه دا علت دی لملک المنفعت د منفعت د ملک دپاره یو والاجرت او اجرت دپاره هم علت دی یو کس به منفعت ورکوي کور یې ورته ورکو یا مزدور دی ډیمار دی هغه به کار کوي او بل کس به ورته مقابله کې اجرت ورکوي د هغې دپاره دا علت دی نو اسمن هم دی مانن هم دی لا حکمن حکمن نه دی ولهذا صح تعجیل الاجرت لږ به وګورئ انشاءالله تعالی تاسو له به فقهي کتابونو کې راشي که نه چې د اجرت مستحق سړی په 3 طرقو باندې جوړیږي ښه عقد اجاره کې بڅو یو دا چې شرط ولګي منفعت د حصول نه مخکې به اجرت راکې درته ویم 10 میاشتې په کور کې اوسېږي 10 واړو میاشتو کرۍ اول نه راکړه یو میاشت اوسېږي د دې کرۍ اول نه راکړه کرۍ اخیر کې نه اول نه راکړه دې ته ویلی کېږي تعجیل بشرطن دویم نمبر منفعت مستحق کله نو ګورئ د چې ماله کرۍ راکړله که نه له اوسېدلی نه دی بهر حال زه د کرۍ مالک شوم اوس پیسې زما دي زکات به هم زه ورکوم که کال پوره شي رسئ پې د دې پیسو زه ولې مالک شوم شرط تعجیل او کله شرط نه لګېدلی خپل راله راکړي تعجیل بلا شرطین وي دا دویم صورت دی شرط نه دی لګېدلی مړه بس څه به 32 تاریخ در کوم هو د اوس نه درواله څنګه چې روپۍ راکړئ د لا منفعت نه دی وصول کړی کور کې نه دی اوسېدلی بهر حال زه د پیسو مالک شو نه پوهېږئ پې دا څوم صورت شو
او دریم صورت چې کله استفاده منافع وکي چې میش پوره شي پوره اوسېدلو اوس روپۍ راکځي مستحق جوړ شو څو صورت شو د اجرت د استحقاق درې تاسو پوه شئ اوس خبره دی لراولئ چې دله منفعت نه حاصل کړي او بشرط تاجیل ماته پیسې راکړي او یا بلا شرط تاجیل ماته پیسې راکړي زه د پیسو مالک جوړېږم اجرت مالک جوړ شوم دا ولې جوړېږم د خو لا منفعت نه دی حاصل کړی که نه وایي جي ځکه عقد شوی دی ښه عقد موجود علت موجود دی اسمن هم مانن هم د دغې علت په وجه باندې زه د اجرت مستحق جوړ یم اوس پوه شولئ ورته وګورئ ولهذا د دغې وجې نه لکونه علتا اسما ومانا صح صحیح دی تاجیل الاجرتي مخکې ورکول اجرت لکنه یشبه الاسباب لیکن مشابه دی چا سره هم دی هلکه سبب سره څنګه مشابه دی تاسو نور پوه شوي وئ ولی لما فيه من معنى الاضافه ځکه په دې عقد اجاره کې معنی د اضافت دا عقد 21 تاریخ شوی دی منسوب کړی دی 1 تاریخ نه به اوسېږي ته نه ورځې پکې منځ کې هسې لاړې که نه 1 تاریخ بل ټیم دی منسوب کړی دی او بیا چې کله عقد موجود شي که نه نو 1 تاریخ ته نسبت کېږي هغه وخت نه شروع وشوله چې کله منفعت شروع شوی ما کوم ته نسبت کېږي داسې نه چې 21 تاریخ ته کېږي لکه باید کې دا کارو کې خیلو مخکې تېر شوي کله نه چې علت وقت ته نسبت کېدلو ګوی چې هغه وخت نه موجود شوی دلته به څوک نه وایي چې عقد ګوی د 21 تاریخ نه دی نو 21 تاریخ نه خو قریب مال نه راکوي د کوم وخت نه به راکوي 1 نه نو هغې ته نسبت کېږي نو ګویه چې د سبب او د مسبب منځ کې چې څنګه شی وي علت هغې ته نسبت کېږي دلته هم څوک رالی هغې ته نسبت کېږي چې هغه څوک و 1 تاریخ تاسو پوهېږئ لكنه يشبه الاسباب لما فيه ځکه په دې عقد اجاره کې من معنى الاضافه د اضافت والا معنی پرته ده یعنی مستقبل ته د نسبت کولو حتی لا یستند واوره کنه تر دې چې نسبت بنی کیږي حکمه د حکم د عقد اجاري چاته بنی کیږي اصل عقد 21 تاریخ ته نه کیږي چاته به کیږي 1 تاریخ ته الګ پوه شوي کنه وكذلك كل ايجاب مضاف الى وقت علة اسما ومعنى لا حكما مړه بس هر یو عقد چې هغه یو خاص وقت ته منسوب وي لکه دلته چې 21 تاریخ نه چاته منسوب و 1 ته دقه شان هر هغه عقد هر هغه شی چې هغه بل شي ته منسوب وي او وی علت خو حکم یې به بل شي ته منسوب وي نو په دغه وخت کې به ته موږ علت وایو اسمن مانن حکمن نه او د سبب سره مشابه لکه مثال واوره کنه یو سړی ښځې ته وایي ته طلاقی غدن سبا نو انت طالق بی علت دے توجہ وقوع طلاق څه دی حکم دی داسې ده که نه خو دلته ورته داسې نه وایي چې اوس طلاقی کله وایي سبا وایي نو کله به طلاقیږي نسبت به اوس ته کېږي که نه سبا ته به کېږي چې کله سبا شي نو طلاق به شي نو اوس واوره انت طالق علت دی اسمن ځکه وضع شوی دی وقوع طلاق دپاره مانن ځکه مؤثر دی په وقوع طلاق کې حکما نه دی ځکه د انت طالقون سره فورا وقوع طلاق رانلی حکما کله یي چې فورا راشي ورسره د سبب سره مشابه هم دی ولی دی د وقوع طلاق او د انت طالقون ترمنځ یو زمانه د نسبت هغې ته کېږي غدن خیال هم دی که نه هم دی نو مشابهت د چا سره رالی څنګه چې د سبب او مسبب ترمنځ څوک وي هغه ته نسبت کېږي دغه شان دلته هم رالی کنه پیږي اوره وكذلك هم دغه شان كل ایجاب هر ایجاب مضاف چا منسوب وي الى وقت یو وقت تا علت دا بعلت في اسما ومانا بموي لا حكما بوي لكنه يشبه الاسباب سره مشابهت وي وكذلك نصاب الزكاة في اول الحول علة پرکی کنه نو سنه ستیو مګبریدو اسی ویلک شنو وای کار څومره وشو سنه اسانی خو بشي کنه تاسو لږ بر وګورئ زکات دی که نه زکات نفس مسله دا ده چې چا سره نصاب برابر شي مثلا 1 رمضان باندې ورسره نصاب برابر شو نو نفس وجوب په ده باندې رالی بیا چې کله آینده کال نصاب برابر وي او 1 رمضان راشي پوره کال تیر شي نو اوس پې وجوب ادا راله اوس پې ادا کې تاسو پوه شولئ نفس مسله یاده شوه نو زکات تی وجوب زکات د پاره علت نصاب دی دا نصاب علت د اسمن ولی د زکات نسبت هم د تکیږي
مانن هم دی نصاب رالی مؤثر دی زکات به ورکې حکمن نه دی فی الحال نه دی ښه آئندہ کال ایک رمضان باندې به زکات واجبېږي علت وس موجود شو حکم یو کال بس راځي نو مانن حکمن شو حکمن هغې ته وایي چې فوراً ورسره یار پوهېږئ که نه ونه رسېدلی مشابهت یې دلته هم د چا سره دی اسباب سبب سره دی ولې دلته یو شی دی په منځ کې چې نسبت د زکات هغې ته کېږي هغې ته نمو ویلی کېږي څه ورته ویلی کېږي نمو نو په کم مال کې نمو هغې کې زکات کم مال کې نمو نه هغې کې زکات هم نه خو نمو شته که نه شته د دې پته نه لګي د نمو نه یو دام شی هم دی چې کال پې تېر شي د حولانې حول کال تېرېدل دا د نمو دپاره سبب ظاهري دی پته نه لګي نو بس په هغې فیصله کوو لکه څنګه چې سفر کې 2 رکعات دي حرج شته که نه شته پته نه لګي خو مړه بس چې سفر دی بس 2 رکعات دي نمو شته که نه پته نه لګي مړه بس کال تېر شو بس نمو ده پوهېږئ که نه بهرحال نصاب او د وجوب زکات ترمنځ یو شی دی نمو یو وایي حولانې حول نسبت هغې ته کېږي هلکه دې مال کې نمو د ځکه زکات رالی حولانې حول په کال کله پوره شو جي آئنده ایک رمضان په دغه پرون ایک رمضان باندې کال پوره شو ښه نو زکات ورکوي نسبت دقې ته کېږي تېر کال ایک رمضان ته نه بهرحال اسمن علت مانن علت حکمن نه نوره قصه به کوو اوس نه پوره کېږي